محترم اوریدونکو ستاسو پام راړو د الحاج مولوی عبدالحادی حماد صاحب یو اصلاحی بیان ته. الحمد لله نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسیئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. وأيضا قال الله تعالى في القرآن العظيم: لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى. صدق الله العلي العظيم. اورونو مومنانو، کمیش په اورځي چې الله تبارک وتعالى موږ او تاسو ته ژوند پکښ را نصیب کړی دی، دا ډېرې بهترینې ورځې دي. او په دې بهترینو ورځو کې ځینې اعمال مومن مسلمان ته ګوري، او دا داسې اعمال دي چې د الله د لورې څخه رالېږل شوي او زیات اهمیت لرونکي اعمال دي. کم عمل چې الله ته ډېر محبوب وي، کم عمل چې د انسان پکښې ډېره ګټه وي، هغه عمل الله پر خپل بنده لازم ګرځولی. نو ځینې اعمال په دغه وروستیو ورځو شپو کې شته چې د دې اعمالو اهمیت هم زیات دی، ګټه هم زیاته ده، او لازم اعمال هم دي. نو د دغه اعمالو اړوند هر مؤمن مسلمان لره پوهاوی پکار دی، ځان په پوه کول پکار دی، او عملي کول پکار دی. هغه اعمال چې په دې ورځو کې و ټول مسلمانانو ته متوجه دي، لومړی عمل د تشریک تکبیرونه دي. د تشریک تکبیرونه چې د عرفات د ورځې د سهار څخه شروع کیږي، بیا د لوی اختر د څلورمې ورځې تر مازدیګره پورې ویل کیږي په درویشت لمنځو کې. د دغه عرفات د ورځې څخه چې تکبیرونه شروع کیږي او د لوی اختر د څلورمې ورځې تر مازدیګره ویل کیږي، دغه تکبیرو ته تکبیرات تشریک وایي. دغه تکبیرونه ویل واجب دي، یعنی دا چې پر هر مسلمان نارینه وي که ښځینه وي، پر دوی باندې لازم دي. که د ښار خلک وي، که د صحرا خلک وي، که کورنۍ کس وي، که مسافر کس وي، پر ټولو باندې لازم دي. نو په دې باندې ځان پوه کول پکار دي، ځکه په لنډو ورځو کې د عرفات ورځ را روانه ده. د عرفات د ورځې د سهار څخه دا تکبیرونه شروع کیږي، تر هر فرضی لمانځه وروسته ویل کیږي: الله اکبر، لا اله الا الله، والله اکبر، الله اکبر، ولله الحمد. دغه تکبیرونه تر هر لمانځه فرض وروسته ویل، دا تکبیرو ته تکبیرات تشریق وایي. په دې باندې ځان پوه کول پکار دي چې دغه تکبیرونه به نارینه هم وایي. نارینه که په جماعت باندې لمونځ کوي، هم به چې کله امام سلام وګرځاوي، امام یې په زوره وایي، مقتدیان به یې هم ورسره وایي. او چې امام سلام وګرځي، د امام تکبیر ایر سي، مقتدیانو ته پکار ده چې دا تکبیرونه ورسره شروع کړي او وی وایي، امام ته به هم وریاد سي. کچیر یو کس داسې کړی وي چې په امام پسې جماعت کړي، خو یو رکعت وزن تیر وي، امام سلام وګرځي، تکبیر ووایي، دی ولاړ سي، یو رکعت یا دوه رکعت ځینې تیر وي، هغه وکي، وروسته دې بیا تکبیرونه ووایي، په زوره دې ووایي. او کچیر یو سړی په ښار کې اوسي، په جماعت لمونځ نه کوي، یعنی جماعت ځینې تیر وي، یوازې په مسجد کې لمونځ کوي، یا په دکان کې کوي، یا په کور کې کوي، هغه کس به هم تر فرضی لمانځه وروسته دغه تکبیرونه وایي. دا تکبیرونه ویل باندې واجب دي. او همدا ډول دغه تکبیرونه ویل پر ښځو باندې هم واجب دي. ښځې چې په کورو کې لمونځونه کوي، تر هر لمانځه وروسته به دا تکبیرونه ضرور وایي، ورباندې واجب دي. البته
نارینه چې تکبیرونه تر مانځه وروسته وایي په زوره به یې وایي، ښځې به یې کرار وایي. ښځې به یې هم نه پرېږدي، نارینه به یې هم نه پرېږدي. که چیرې یو کس مسافر وي، نو مسافر کس ته هم پکار ده که په امام پسې لمونځ کوي که یوازې لمونځ کوي، هم به دا تکبیرونه وایي. او مقیم باندې خو ستا د هغه یادونه مو وکړل. او همدا ډول کم کسان چې په ښار کې اوسي هغه به هم تکبیرونه وایي، که په صحرا کې اوسي هغه به هم تکبیرونه وایي. ډېر کسان په دې خبره باندې غلطیږي چې په صحرا کې تکبیرونه نشته. په حنفي مذهب کې هغه یو قول د امام ابو حنیفه رحمه الله دی، خو مفتابهي قول دا دی چې د ښار او صحرا خلکو پر ټولو باندې تکبیرونه نشته، که په جماعت لمونځ کوي که یوازې لمونځ کوي، که نر وي که ښځه وي، که مسافر وي که کورنۍ وي، پر ټولو باندې شته. دا مهمه خبره ده. وختونه یې کم دي. د عرفات د ورځې یعنی د لوی اختر شپه چې راځي، د دغه عرفات ورځې د سهار څخه تکبیرونه شروع کیږي. پنځه لمونځونه د عرفات د ورځې دي، پنځه لمونځونه د لوی اختر د لومړۍ ورځې دي، دا یې لس لمونځونه. پنځه لمونځونه د اختر د دوهمې ورځې دي، دا یې پنځلس لمونځونه. پنځه لمونځونه هم د اختر د درېیمې ورځې دي، دا یې شل لمونځونه. او درې لمونځونه د اختر د څلورمې ورځې دي چې درویشت لمونځونه سي. نو حاصل دا چې د لوی اختر د څلورمې ورځې تر مازدیګره پورې دا تکبیرونه ویل کیږي. څلورمه ورځ چې د اختر راغله، مازدیګر یې هم تکبیرونه وویل، نو دا تکبیرونه خلاص ول. یو خدا عمل په دې ورځو کې لازمي دی. دا عمل مؤمن مسلمان ته زده کول پکار دی او عملی کول پکار دی. او دوهم شی دا چې د اختر شپه را روانه ده. د اختر شپه خو داسې وي چې ډېر خلک په دوکانداریو باندې اخته وي، او ډېر خلک داسې وي چې په سودا ورانیولو اخته وي. ځینې ځوانان په میلو او په تماشو ځغاستو خوشحالیو باندې اخته وي. حقیقت دا دی چې دا ډېره بهترینه شپه ده او ډېره بزرګه شپه ده. پیغمبر صلی الله علیه وسلم یې په اړه فرمایي، وایي: د کوچني اختر په شپه او د لوی اختر په شپه باندې عبادت کول به دومره اهمیت والا عبادت وي چې د دغه عبادت په برکت به هغه ورځ د زړه ژوندی وي چې ټول زړونه مري. که څوک د کوچني اختر په شپه عبادت وکړي یا د لوی اختر په شپه عبادت وکړي، الله تبارک و تعالی به څه فضیلت ورکړي؟ دا فضیلت به ورکړي چې د قیامت د هیبت ډکه ورځ راشي، او دغه د هیبت ډکه او د وهم ډکه ورځ د خلکو زړونه مړه کړي، د خلکو زاری وچی وي. په دې ورځ به د ده زړه ژوندی وي، په دې ورځ به د ده زړه خوشحاله وي، د وهم او د تکلیفو څخه به لیرې وي. دا د دې شپې د عبادت فضیلت دی. همدا وجه ده چې شیطانان کوشش کوي چې دغه بزرگ شپه، دغه بهترین شپه د خلکو د خلو څخه ووي. تاسو ګورئ اکثره خلک ټوله هفته یا ټوله میاشت د اختر سودا نه کوي، نه کوي، نه کوي. د اختر شپه چې راله وایي ځم د کور څه سودا مودا کوم. دا کار نو دی ولې کوي؟ که سړی دې ته وګوري په دا شپه باندې ستړې شپه هم وي، په بازار کې رش هم ډېر وي، او هغه سړی چې کومه سودا غواړي د سړی پر مزاج او طبیعت هم هغه شی برابر وي کله نه وي، نو ولې یوه هفته مخکې سودا نه کوي چې په دغه شپه باندې سودا کوي؟ دا په دې وجه باندې چې شیطان دا خبره ذهن ته ورکړې ده. شیطان دا په فکر کې ورکړې دي چې دا سړی که چیرې اخته زه نه کم، د دنیا په کارو یې بوخت نه کم، کېدای سي عبادت وکړي، کېدای سي پر شرعي طریقه باندې پرېوځي، شپه به یې په عبادت تېره سي، نو بس دې ته اړ ایستلی دي چې ځه ولاړ سه سودا وکړه. نن سودا نه کوم، سبا یې نه کوم، بل سبا یې نه کوم، د اختر په شپه یې کوم. او همدا ډول ځینې ځوانان بیا داسې چې هېڅ سودا نه لري، قصدن د میلې دپاره بازار ته ځي. دا هم آزار دی، ځکه د اختر په شپه ممکن ځینې کسان معذور وي، ضرورت لري، نور وخت یې سودا نه یې کړی، په دا شپه باندې سودا کوي. د هغو لپاره هم لاره ډبېدل دي، د هغو لپاره هم رش جوړېدل دي. نو په دې لحاظ باندې ځینې ځوانان په سودا وخته وي، ځینې ځوانان داسې کوي چې په دې شپه باندې لهو لعب و خندا و بازی کوي، در حال چې دا شپه فضیلت والا شپه ده، قدر والا شپه ده. پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي چې په دې شپه که څوک عبادت وکړي، الله عز وجل به
داسې فضیلت او داسې امتیاز ورکړي چې په کومه ورځ باندې زړونه مري د ده زړه به ژوندی وي. دا بل شی چې دغه شپو ورځو کې را روان دي چې د لوی اختر د شپې عبادت دي، دا بله موضوع وه چې مؤمن مسلمان ورته متوجه کېدل په کار دي. په دې شپه دې بې ضرورته نه ګرځي، په دې شپه دې له لعب و خنداو پیسکو فساد نه کوي، عباسیات نه کوي، کوشش چې وکړي په دې شپه دې یا لږ یا ډېر عبادت وکړي، آرام دې بده شي، دغه آرام پر شرعي طریقه خوب ده هم عبادت. او بل مهم شی چې په دغه شپو ورځو کې موږ او تاسو سره روان دي، د لوی اختر ورځ ده، د لوی اختر په ورځ باندې څه کول پکار دي، کم شیان کم اعمال کول پکار دي. اول د دې ورځې د سهار یا د دې ورځې د شروع آداب دي، سنتونه دي، هغه عملي کول پکار دي. د هغه څخه وروسته بیا یو بل واجب چې د اختر لمونځ دي، دا کول پکار دي. بیا د اختر تر لمانځه وروسته بل واجب چې د اختری کول دي، دا پکار دي. نو یو به دا سنتونه بیان کو، بیا به هغه لومړی واجب بیان کو چې د لوی اختر لمونځ دي، بیا به هغه دوهم واجب چې د اختری کول دي هغه به بیان کو، ځکه په دغه شپو ورځو کې دغه اعمال لازم دي، اهمیت والا اعمال دي. الله چې دا اعمال په دې شپو کې ایښي دي، حتماً په دې کې د بندگانو ډیره ډیره ګټه ده، چې ډیره ډیره ګټه یې هغه عمل الله عز وجل د خپلو بندگانو لپاره په خاصو ورځو کې ټاکي. د اختر د ورځې د سهار آداب څه دي؟ په حدیثو کې، په بیلوبیلو احادیثو کې راغلي دي، د اختر په ورځ باندې غسل کول سنت دي، مسواک وهل سنت دي، شی جامع نوی جامع یا پریولی جامع ستا په کالو کې چوم ده جامع هغه په دې ورځ باندې اغوستل پکار دي، خوشبویی لگول دا سنت دي. او د اختر په سهار باندې وختي پورته کېدل د جماعت د پایبندۍ لپاره وختي تیاری نیول دا پکار دي، او همدا ډول عیدګاه ته ښه وختي تلل دا پکار دي، او په دې ورځ باندې یو خوږ شی د عیدګاه تر لمانځه مخکې خوړل پکار دي که د کوچني اختر ورځ، او که د لوی اختر ورځ وي. د لوی اختر په ورځ کې بیا مستحبه طریقه دا ده چې یو کس د سهار د لمانځه څخه خوراک ونه کړي، د هغسې بنده خوله واوسېږي، حتی چې د عیدګاه لمونځ یې وکړي بیا راسي د قربانۍ د غوښو څخه یو څه شی وخوري. حکمت دا دی چې د کوچني اختر په سهار باندې تر عیدګاه مخکې خوراک کول مستحب دی، په دې وجه باندې چې ټولو مسلمانانو به د شپې پیشنمیان کول، سهار به یې روژې وي. د کوچني اختر شپه چې راسي، د کوچني اختر په شپه باندې پیشنمۍ نشته، عام مسلمانان عادت وي، نو حتما لوږه او هغه عادت تور باندې اثر کوي. نو مستحبه طریقه دا ده چې مخکې یو خوږ شی، یو څه خوراک وکړي چې په آرام زړه او په آرام فکر باندې د کوچني اختر د عیدګاه لمونځ ادا کړي. او پاته د لوی اختر ورځ چې ده، د لوی اختر ورځ بیا د الله د میلمستیا ورځ ده، دغه پسونه چې حلالېږي، قربانی چې کیږي، دا د الله عز وجل میلمستیا ده، و خپلو ټولو بندگانو ته، فقرا، مساکین، حیوانان، خزنده، حشرات، ټول د دې قربانیو څخه ګټه اخلي. نو وایي په کار دا ده چې د اختر سهار راسي، د اختر په سهار باندې خوراک مه کوه، د الله میلمستیا ته ښه ځان وژي که. کله چې دې د عیدګاه لمونځ ادا کړي، د عیدګاه تر لمانځه وروسته بیا راسه، کم پسه چې دې خپل وي یا کاغه نوی د بل چا پسه وي، خپل پسه والا ته خو نو ډېر ښه دی، نو د دغه پسه د غوښو څه شی وخوره، په دې باندې دا خپل امساک مات کړه. ګوري دې ته روژه نه وایي، دې ته امساک وایي. زموږ عام خلک خو نو اکثره پوښتنې داسې کوي، وایي موري صاحب د لوی اختر په ورځ روژه نیول څنګه دي؟ حیران سړی پاتې سي چې د اختر په ورځ نو روژه کله نیول کېږي. دغه شی دی شي، دا د عیدګاه تر لمانځه پورې خوراک نه کول دا شي، و دې ته روژه نه وایي، دې ته امساک ویل کېږي. دا د لوی اختر د ورځې لپاره مستحب دی، ښه عمل دی. او د کوچني اختر د ورځې لپاره بیا ښه عمل تر عیدګاه مخکې څه خوراک کول. او همدا ډول که د کوچني اختر ورځ وي سرسایه به ورکړي، د لوی اختر په ورځ خو سرسایه نشته. او بل ادب دا دی چې کله د عیدګاه لمانځه ته ځې، د دې خوا چې پر کومه لار ولاړې، د هغې خوا پر هغه لار مه راځه، پر بله لار راسه. دا هم د دې ورځې د سنتیاتو څخه د پیغمبر علیه السلام په ارشاداتو کې ښودل شوی دی. او بل خبره دا ده چې پیاده تلل، کوشش وکړه پیاده عیدګاه ته ولاړ سه. او پسې بل سنت او بل مستحب عمل دا دی چې په دې ورځ باندې ته کله ځې، پر لارې باندې تکبیرونه وایه. البته هغه کس
چې د کوچنی اختر په ورځ باندې عیدګاه لمانځه ته ځي په قرار به تکبیرونه وایي، او که د لوی اختر عیدګاه ته تلی بیا به په زوره تکبیرونه وایي. دا د دې ورځې د سهار سنتونه وه چې ما یاد کړل. او په دې ورځ باندې یو بل واجب عمل هم شته، هغه واجب عمل د عیدګاه لمونځ ادا کول دي. د عیدګاه ته لمانځه وروسته یو بل واجب عمل شته چې هغه قرباني یا اخترۍ کول دي. د لمانځه اړوند هم څه مختصره خبره درته کوم، او ورپسې به د قرباني اړوند هم یو څه خبرې او څه مسائلې بیان کړو. د لوی اختر په ورځ باندې د عیدګاه لمونځ کول او همدا ډول د کوچني اختر په ورځ باندې د عیدګاه لمونځ کول، دا دوه رکعات لمونځ چې په کوچني اختر کېږي او دغه دوه رکعات چې په لوی اختر کېږي، دا دواړه لمونځونه واجب دي. د کوچني اختر د ورځې لمونځ هم واجب دي، د لوی اختر د ورځې لمونځ هم واجب دي. البته د شار پر خلکو ستا، د سارا پر خلکو باندې نشته. دغه لمونځ چې واجب سوی دی، دا علماو په تحقیق کې دا لیکلي دي چ الله تبارک وتعالى وخپل بندگانو ته د انعام په شکل، د خوشحالي په شکل د کوچنی اختر ورځ ورکړل، د انعام په شکل، د خوشحالي په شکل د لوی اختر ورځ ورکړل. دا چې ته د دې ورځې شکر ادا کړې او د الله عزوجل د دې نعمت شکریه دی ویلې، د شکر لپاره دا دوه رکعات واجب وکړه. دوه رکعات لمونځ په کوچنی اختر په ورځ ادا کړه، د عیدګاه لمونځ دوه رکعات لمونځ د لوی اختر په ورځ ادا کړه. دا د شکرې لمونځ دی، دا لمونځ د شکرې د کوچنی اختر په ورځ هم واجب دی، د لوی اختر په ورځ هم واجب دی. یو روایت کې راځي چې دغه روایت انس بن مالک رضی الله عنه کړی دی، وایي کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم مدینه منورې ته رالی، موږ به دوې ورځې لمانځلې، په دې ورځو به مو خوشحالي کولې. پیغمبر علیه السلام زموږ څخه پوښتنه وکړه چې دغه ورځې چې تاسو خوشحالی کوئ دا د څه ورځې دي؟ او د دې عامو خلکو داسې یو دوې ورځې درلودې په مدینه منوره کې چې خوشحالۍ به ورکولې، یو د نوروز ورځ وه، یو د مهرجان ورځ وه. پیغمبر علیه السلام چې پوښتنه وکړه چې دا دوې ورځې چې تاسو خوشحالۍ ورپکښې کوئ دا د څه ورځې دي؟ دوی ویل دا زموږ د اخترو ورځې دي. پیغمبر علیه السلام وفرمایل چې الله عزوجل د دغه دوو ورځو په عوض باندې تاسو ته دوې ورځې نورې درکړلې. په هغه دوو ورځو کې رښتیا خوشحالۍ دي. د رښتیا خوشحالۍ دا ده چې کله د کوچني اختر ورځ راسي یا د لوی اختر ورځ راسي، انسانانو چې هر څومره بد اعمال کړي، هر څومره ګناهونه یې کړي، الله تبارک وتعالى په دې ورځ باندې ټول ور معاف کړي. الله ځینې راضي کیږي، الله ځینې خوشحاله کیږي. دا چې د الله عزوجل د لوري څخه دومره غټه عفو کیږي، د الله تمام حقوق معافيږي. او همدا ډول په دې ورځ باندې خلک خوشحالي کوي چې ګناهونه معاف دي، او همدا ډول د دوستانو سره څخه خفقان راغلي هغه په دې ورځ باندې لري کیږي، دوستان او دوستان سره ویني. ډیر وخت چې خلکو سره لیدلې نه وي، په دې ورځ باندې سره ولیدل سي، دا د خوشحالي ورځ الله عزوجل ورکړلې. دا چې الله د خوشحالي ورځ ورکړلې، د دغه خوشحالي د ورځو د شکر ادا کولو په وجه باندې دوه رکعات لمونځ د اختر په کوچنی اختر کې واجب دي، دوه رکعات لمونځ د اختر د لوی اختر په ورځ باندې واجب دي. دا د لمانځه طریقه به نو څنګه وي؟ د لمانځه طریقه دا ده، زما ورونو دوستانو، کله چې امام په منبر کې ودرېدی، امام چې په منبر کې درېږي خطبه وروسته وایي. د جمعې په لمانځه کې خو تر لمانځه خطبه مخکې وي، خو د لوی اختر په ورځ باندې خطبه وروسته وي. کله چې امام په منبر کې ودرېدی، نو لومړی به تاسو نیت کوي، امام هم نیت کوي. د نیت الفاظ کدا چا په صحیح ډول زده نه وي، فقط په زړه کې چې اراده وکړي، یا فقط په خوله باندې دا رقم ووایي چې زه لمونځ کوم دوه رکعات واجب د لوی اختر خاص خدای تعالی را مخ مې دي پر لورې د کعبې شریفې، الله اکبر. آسان الفاظ دي، نیت مې دي د زړه د اخلاص لمونځ کوم دوه رکعات واجب د لوی اختر خاص خدای تعالی را مخ مې دي پر لورې د کعبې شریفې، الله اکبر. که دغه الفاظ هم نشي ویلی، فقط په زړه کې د اختر لمونځ دا دوه رکعات، او امام دا اراده کې په زړه کې فکر وکړي چې زه خدا کار کوم هم لمونځ یې کیږي، په مستحبه دا ده چې دا الفاظ ووایي. کله چې د نیت الفاظ وویل سول، امام الله اکبر وایي، تاسو هم الله اکبر وایست، لاسونه تر نامه لاندې نیول کیږي، امام سبحانك اللهم وای، تاسو هم سبحانك اللهم وایس. کله چې سبحانك اللهم خلاص اسوه، بیا امام بل الله اکبر وای، تاسو هم الله اکبر وایس، لاسونه غوږو ته وړي بیرته یې لکوي. بیا امام بل الله اکبر وای، تاسو هم وایس، لاسونه غوږو ته پورته کوي بیرته یې لکوي.
بیا امام بل الله اکبر وای لاسونه غوژو ته پورته کی، تاسوم الله اکبر وای لاسونه غوژو ته پورته کوي، تر نامه لاندې لاسونه نیسی. درې تکبیرونه یې زیات وویل، یو خود شروع الله اکبر و، درې تکبیرونه نور سوه. وروسته نو امام الحمدلله وایي، قرات وایي، بیا رکوع ته ځي، سجدې ته ځي، لکه نور منځونه. بیا دوهم رکعت راپورته کیږي. دوهم رکعت چې راپورته سو، د دوهم رکعت په شروع کې درې تکبیره نشته. ګوري، د اول رکعت په شروع کې درې تکبیره وه، تر الحمدلله و تر سورت مخکې وه، او په دوهم رکعت کې چې کله امام راپورته سو، دستی الحمدلله وایي، دستی سورت وایي. البته چې الحمدلله او سورت اخلاص کړل، بیا ځي رکوع ته. کله چې تکبیر ووایه، هغه تکبیر د رکوع نه دی. الحمدلله یې وویل، سورت یې ووایه، الله اکبر وایي، دغه الله اکبر د رکوع نه دی. د دغه الله اکبر سره جفت امام لاسونه غوژو ته پورته کی، تاسو به هم لاسونه غوژو ته پورته کی، تکبیر به وایاست، لاسونه به ایلک. امام بل الله اکبر وایي، تاسو هم وایاست، لاسونه غوژو ته پورته کوي، بیرته ایله کوي. امام بل الله اکبر وایي، چې دریم دی، تاسو هم الله اکبر وایاست، لاسونه غوژو ته پورته کوي، بیرته ایله کوي. بیا امام څلرم الله اکبر وایي، تاسو هم وایاست، رکوع ته ځي. پات المنز په هغه ترتیب باندې کیږي لکه نور المنزونه چې کیږي. تا لومړی واجب د اختر په ورځ باندې دی. مخکې مې یادونه وکړل چې په دغه ورځو شپو کې زموږ او ستاسو لپاره څو اعمال مهم دي، الله په دې ورځو کې ایښي دي، د دې دپاره چې ګټه یې ډېره ده. او الله عز وجل بعضې په یوه اندازه لازم بللی دي، بعضې لږ لازم بللی دي. لږ لازم نو دا چې عمل دې وکړي ثواب وي، که دې ونه کړي ثواب نه. ډېر لازم دا چې خامخا به یې کوې، که دې ونه کړل سزا به وي. چې په هغو کې د تشریک تکبیرونه وه، بیان مې وکړي، د اختر د شپې اهمیت و، د اختر د ورځې د سهار آداب و سنتونه وه. خو د اختر په ورځ باندې لومړی واجب د عیدګاه لمونځ و، هغه هم دغه شی و. او دوهم واجب چې د اختر په ورځ باندې دی، هغه قربانی کول یا اختری کول دي. په اختری کولو یا قربانی کولو کې څه مسائل او څه احکام شته، مؤمن مسلمان ته پکار ده چې په هغه باندې ځانونه پوه کړي. اول واري د دې قربانی کولو اهمیت درته بیانوم، او فضیلت یې درته بیانوم، بیا به یې څه احکام بیان. لومړی خو په دې آیت کریمه کې الله عز وجل فرمایي، ولکل امت جعلنا منسکا. الله عز وجل فرمایي، وای هر امت ته موږ قربانی کول یا اخترای کول دا پیدا کړی دي. د څه دپاره؟ د دې دپاره چې د دغه قربانی کولو اختری کولو پر مهال باندې دوی د الله نوم یاد کړي، او دغه قربانی او اخترای چې کوي دا د هغه نعمتو او د هغه مالو څخه کوي چې موږ پر رزق ورکړي دي، چې هغه چارپایان دي، حیوانان دي، دا علالیی، او د علالولو پر مهال باندې د الله نوم یادی. د هر امت لپاره منسک ستا، د هر امت لپاره قربانی ستا، د دې امت محمدی لپاره هم قربانی ستا، چې د لوی اختر په ورځ باندې پسه علالول دي، یا غویی علالول دي، یا اوش علالول دي. او دا قربانی چې کیږي، او دا اخترۍ چې علالیږي، د دې څه ګټه الله عز وجل ته نه رسیږي. آیات کریمه کې الله فرمایي، لن ینال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. الله عز وجل تستاسو د اختریانو نه غوښه رسیږي، نه الله عز وجل تستاسو د اختریانو وینې رسیږي، الله عز وجل ته تقوا رسیږي. چې تاسو کې هر څوک څومره تقوادار جوړ سي، الله ته دا شی خوښ دی. الله ستاسو غوښې په کار نه لري، الله ستاسو وینې تویول په کار نه لري، ستاسو مالونه په کار نه لري، ستاسو تقوا په کار لري. او که چیرې تاسو دغه قرباني حلال کی، په دې کې به ستاسو تقوا وي، الله ته به نږدې کت وي، د الله عز وجل ولوري ته به یو ګام ور نږدې کېدل وي. د آیات کریمه کې د دې قرباني یادونه شوې ده. په احادیثو کې هم راغلي دي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي، دا حدیث عبدالله ابن عمر رضی اللہ عنہ روایت کړی دی. عبدالله ابن عمر رضی اللہ عنہ فرمای، وای رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم په مدینه منوره کې اوسېدی لس کاله. په دې لس کالو کې به هر کال د اختر په ورځ باندې قربانی کول. اقام رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم بالمدینه 10 سنین یضحا، چې پیغمبر علیه السلام به اضحیه کول، قربانی به کول. او بل روایت چې انس رضی اللہ عنہ کړی دی، دی مبارک فرمای، وای یو ورځ رسول الله صلی الله علیه وسلم دوه پسونه حلال کړل. دا دوه پسونه شکرور پسونه وه، کبشین املحین، دا شکرور پسونه وه او غنم رنگ پسونه وه، املحین
غنم رنگ پسونه و آقرنین شکرور و پیغمبر علیه السلام دا پسونه علال کرل او پیغمبر صلی الله علیه وسلم چه علال ول خپل ای تکبیر ور باندې وایا دای مبارک پرمایی وای ما خپل رسول الله صلی الله علیه وسلم ولی دی چه پسا مبارک ای دا دا پسا پر سر باندې ایشه و او تکبیر ای وایا او دا پسا ای علال کی دا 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 خپل روایت دی دا عبدالله ابن عمر رضی اللہ عنہ دلی دلو حال دی او بل روایت کی رازی چه یو صحابی وای وای مجد رسول الله صلی اللہ علیه وسلم سر پر عرفات باندې ولاړو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم اعلان وکي خبردار اوسی د لوی اختر په ورځ باندې هر کس تاسو څخه قربانی وکي دا د پیغمبر علیه السلام خپل عمل دی او همدا ډول پیغمبر علیه السلام د فضیلت په اړه باندې هم هدایات کړی دی او روایت دی د عائشه بیبی څخه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی وای الله جل جلاله ته هیڅ یو عمل زیات محبوب ندی دا لوی اختر د ورځې د قربانی تروینو دغه د لوی اختر د ورځې د قربانی وینې تویول دا الله عزوجل ته ډیر محبوب ترین عمل دی او پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمای وای دغه قربانی چې وسی د دې هرې قربانی د هر ویشته په بدله کې الله تبارک وتعالى د ته یوای ونی کی ورکی عائشه بیبی وای پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی چې وای کله د قیامت ورځ راسی د تغه حیوان شکرونه او وړی ویشتان دا ټول سره راجم سی او الله عز وجل اې د نیکیو په اعمالو په پله کې ورته وي او پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمای وای کله چې دغه ویني د مؤمن مسلمان د لوري څخه د دې قربانی تویشی دغه ویني تویدل الله عز وجل ته محبوب عمل دی حاصل خلاصه دا چې کڅوک په دې ورځ باندې قربانی الاله کی دغه عمل الله ته ډیر محبوب دی الله عز وجل به د دې قربانی د هر ویشته په بدله کې وای ونی کی ورکی بل روایت کې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي وای کچیر یو مؤمن مسلمان د قربانی کولو طاقت لري او په دې ورځ باندې قربانی ونه کی پیغمبر علیه السلام فرمایي وای زموږ عیدګاه ته دی ناراضي یعنی دا چې دا کس څه خزه ناراضه یم د دې کس ملاقات ته زه حاضر نه یم د دې کس سره لیدلو ته زه حاضر نه یم دې ګناه کړې ده بد عمل